لنیکه مرغه اوس مهال یوازې پاکستان نه بلکې زموږ نږدې ګاونډي هیوادونه کاغه ایران هیواد ده، همدارنګه ازبکستان هیواد ده، ځینې نور هیوادونه چې افغانستان ته درمل رالیږي دوی بېلابېل درملو تولیدات لري، داسې مارکیټونه لري هغوی چې موږ کولی شو د خپل هیواد هغه کومې اړتیا چې دغه ترېنه پوره کړو. یعنې یوازې د افغانستان تکیه په پاکستان باندې نه ده، زموږ هڅه همدا ده چې وکولی شو د خپلو داخلي تولیداتو ترڅنګ هغه هیوادونه چې افغانستان ته باکیفیته درمل رالیږي د هغوی سره په دوامدار شکل باندې کار وکړو. د پاکستان هیواد هم افغانستان ته درمل راتلل، البته په هغه کې یوه ستونزه دا وه چې په افغانستان کې اکثریت د خلکو شکایت دا او د کیفیت ستونزه وه. ځینې وخت به چې موږ د هغوی نمونې به معاینه کولې، نمونې به منفي راتللې. همدارنګه د قاچاقي درملو ستونزه هم وه چې دغه به د فرضي کرښې په جریان کې یا په اوږدوالي کې اکثریت داسې ساحات ول چې هلته به د دوی له لورې قاچاقي درمل افغانستان ته رالېږل کېدل. لنیکه مرغه د قاچاقو د مخنیوي کوم قانون چې د اعلی قدر امیر المؤمنین حفظه الله لورې توشیح سو، په هغه کې واضح د قاچاق د مخنیوي لپاره یو بین الوزارتي کمیټه جوړه شوله چې د هغې په توسط باندې اوس موږ الحمدلله توانېدلو چې د قاچاقي درملو مخنیوی وکړو. همدارنګه په عموم کې څومره چې د پاکستان درمل راتلل یوه اندازه ول چې تقریبا تر 30% شاوخوا پورې درمل زموږ مارکیټ هغوی نیولی و، ولې اوس موږ هڅه همدا ده چې وکولی شو د هغه هیوادونو سره تعاملات وکړو، د هغه هیوادونو سره درملو په برخه کې باید تفاهمنامې ولرو چې د افغانستان مارکیټ پوره کړي او د هغوی لپاره مشروعیت برابر کړي.